Înțelesăm surut. شپه پخده د ماڼۍ تالار روښانه لا د کاکا او ملکې تر منځه شور دی. زرینه لا هڅوي اتل جګړې ته چې خپل ګرز سره پلانو ته قیامت سي، چې ساتونکی ساکستان کې د لوی بند سي. خیلخانو سره ملګری د هیرمند سي، خو د کک په زړه کې پټ قیامت جوړ دی. هم غصه دی، هم خفه دی، هم خوشحاله. عجیبه ده، هغه تیر هوډې مات سوی یوه ښځه یې ماڼۍ کې ده ولاړه، خو وژلو ته یې لاس نه پورته کیږي. دغې پیغلې خدای زده څه کوډې پرې وکړې چې دی چوپ ورته ولاړ دی. دا غږیږي د کک روح کې زورور طوفان الوتی. په عجبه کشمکش کې راګیر سوی، یوه ښکلې د ژوند لوري ته بولي، خو بلخوا ښامار د زد کرکې ولاړ دی. خپل زندان کې د بند لوري ته بولي. استراب د کپچه مار په څیر ترې تاو دی. نیم تیاره جهان ته ولاړ سي، کرنا ته پټ سي، ورک سي، کراوځي و دنیا ته. زړه نازړه له پټ توپانه سر راباسي. په لږ قهر ملکې ته داسې وایي، هم له رزمه هم له بزمه نور ستومان یم. د غمونو او دردونو یو جهان یم. له انسانه د وفا تمه مې نسته. له ژوندون څخه مې یو مخ زړګی تور دی. ما د جنگ په باټو مننګه وګوره، ما ته نوم د ښځې ماخله په ژبه. زه د خپل روح په توپان کې داسې ګیر یم چې اخته د ځان خوړلو په شوګیر یم. پټ توپان دې زما په زړه کې راویښ کړی. ته خپل ځان سره په جنگ یم اړولی. بړبوکۍ د نوي شور کې اوس راګیر یم. هو یا نه ځواب اوس نسم درکولی. ښه به دا وي چې اوس ولاړه سې له مانه. زغم مې مه ازمایه، نور یم پریشانه. ښه به دا وي چې اوس پاتې سم یوازې. غوره دا ده چې بې زیانه سي روانه. زما ساتونکي به ملګري در سره سي. زما سمن به دې تر خپله ځایه یوسي. ما بس خپلې دنیاګۍ کې ځان ته پرېږده. تر دې ډېر به سړیتوب رانه ونه سي. هسې نه کوم لیومتوب راڅخه وسي. خو زرینه خپل زخمي ښکار ته نږدې سوه. په مکیز ادا یې داسې ورته وویل، نه مې ستا سمن په کار دی، نه ساتونکي. زه یوازې وم راغلې، ځم یوازې. زما وروستۍ خبره واوره پهلوانه. اردوان دی را روان له خپل مکانه. په تیپسون کې د لشکرو په چار بوخت دی. سل پلان یې ټول تړلي په ځنځیر دي. زموږ څارګرې هرې څارې ته په ځیر دي. بله میاشت کې چې سپوږمۍ د څوارلسم سي، د فرا پولو ته دوی رانږدې کیږي. موږ یې مخه د فرا دښته کې نیسو. زموږ جګړه به له همدې ځایه پیلیږي. پلافګنه پهلوانه چې ته راسې، له خپل ګرس سره به تندر او برېښنا سې. تور قیامت به د پلانو په لشکر سي. د پارتیانو لوی پرتم به در په در سي. د هیرمند رڼې څپې به ټپې وایي. ښکلې پیغلې د ساکانو به تا ستایي. بله میاشت چې څوارلسم سپوږمۍ سي بره، زه په دښته د فراک یم په تمه. ستا به لاره په خوږو سترګو څارمه. د ساکي پرتم ملاتړ ته دې بلمه. ستا وجود کې د ساکي اتله وینه راولي دي خامخا. د هیرمند مینه اوس نو ځمه، تا پر خدای باندې سپارمه. پهلوانه د ساکانو قهرمانه.